Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zim stas rol stas margare Farhat Raza. Apione khwarawane ki margare shum de yaran dostan sara. Chun ki da der dalar mein mane di. Peshawar na lagadi di. To di yo shan kapre chudi au ismat de dio khoj ma mas yo shan chudi. Asli ni kapre istemal kare di. Dishan Khan chikama de aga sara partneran di da mein mane di ta so gore. Ați gipiun mi gunem rolo, gudanem rolo, no shukriya da koma. O sare dekshan vibanam de khair dawa kiya chat ay musafare tam rawande. Khpech kama da mata shewa. Us de mata khpawani musafari de gran kar de khubiya mang za pa dawa gan ki ne hirau Allah pak dida da himmat verti. Ke khpada bacho ta khpare pem dita da na musdi hoki. دوبای تروان دے مسافرای تروان دے پدواگان کی یاد ساتئی ټول مسافر پدواگان کی یاد ساتئی هغه زمون د پاره جی سخت حالات تیروی پردی ټکی پردی مزدوریانی پردی خبرې کپیدان مسلی په خپل امدا باندې وړي نو دوا کی یاد ساتئی ورزم ځشان سے پتر باندې چونکه زمون ډیر متاثر دی زمون د کار ډیر متاثر دی زمون د ویډیو ډیر متاثر دی زکه خدا غزان راغه دې ځان را رسو دې هغه مینه چې کوم دې هغه څوک نه جدا کوي کوته پر اندر کې مینه تا غزې تر رسوي نو ورزم د شان سي په طرف باندې سلام او ته پیش کوم سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ برحات رضا پتہ سو ودانې م قربان شب زړګیا دنیا دا خلک چاپس ګرځي خو زما دا خواهشو دا زما ارمانو چې زلار شمه او زه د فرهاد رضا سره ملاقات وکم او یو شو شیبی د زندګۍ ورکم او غاب شپ ور سره ولګم نو دا هغه په خبر نه راغلی یو باجوړ ته او به دې دنګو غرونو ته او دې غره لمن ته راغلی یو د فرهاد رضا سره ملاقات وکم تکړه انسان دی او ماشاءالله ډیر با همت او ډیر نره لګ دی الله پاک دې ته هم صحت ورکړي موږ ورته ان شاء الله چې دعاګانې کو او تاسو هم په دعاګانو کې یاد ساتئ زیشان سے مسافرائی تروانی بیمار می داسی سپیشل پرسن چتا په میډیا وګوري یا داسی موزوره خلک وګوري مخې ته درشي هغه د فلسفې پیغام لري چې او صدا ماتول په یو حالات کې تاسو مو کوي بالکل دا خدای الله پاک تقسیم دی سو کې روغ پیدا کړی سو کې مات ګډ پیدا کړی مازوره پیدا کړی دا د الله پاک نظام دی او په دې باندې کوم چې سپیشل پرسن دی نو هغه لا حوصله بیل نه دی پکار او لکه موږ هم تاسو بشان دي دی شو زمخ کې ټیک ټاک کومه صحیح ده او د نن نه تقریبا می شوړان دي زرا پرې و تمام فوټبال کې منډه والا او را پرې و تل مو د خپې پټې می وشتې دي اوس تاسو وځي برا پرې وته کې عام اکسیډنټ هم نه سره پر پرې وته د خپې پټې می وشتې دي او یو میش پټان ګورو ګرځي مو اوس دي سیس تراغلې ما نو لکه زمانه هم داس انسان جوړی دی شي او دا د الله پاک د غي نو دی روغ لم دا په کار دی چې داس خلکو ډیر زیات خیال وساتي وړي چې دا ځواني دا طاقت داس حد دا ټول عمر نه ک الله پاک غواړي نو زمانه اوس دا سیس جوړول شي داس انسان زمانه جوړول شي او لکه مطلب پر حاضر رضا دی موږ ورته دعاګانې کوو یار دام د الله پاک مخلوق دی دې تاسو په نظر نه دی پکار ځینې دغه دوی ته نه دی پکار دا لکه از موږ درونو په شان دی پر حاضر رضا وي چې موږ سره څنګه ناست نو موږ به یو عام انسان پرانګي د مقام دل ورکو چې لکه څنګه یو روغ انسان دا نه چې موږ وجه پر حاضر رضا لري کو دا شاده کو منظور دی او دا دی واغ دی نه دل به موږ د روغ انسان عمره مقام ورکو هر سيزي شان سي او ما ته خو دې مازور تو بندازه دی کنه خو ته په چیر ناسي کله نه استاد خپل کار پر کې دی را تا شو دی نو سي تاسو ته د خپل صحت فته ورګې د صحت څومره دی نعمت دی دا خو د الله تعالی یو امتحاني او صحت چې کم دی دا یو ډیر لوی نعمت دی او دا ال انسان ته پته لګي کله چې انسان بیمار شي یا کله انسان ته مشکلات پر مخامخ شي نو دا هغه ټیم کې انسان ته پته لګي او کله چې زه په کټ شوم او ما یو میش په کټ کې تیر کړم ما ته پته ولګي دا چې او دا صحت د الله تعالی یو لوی نعمت دی
او لکه د دې زما د خوګیدو نه مخکې د زما خوایو چې زه پر حضرت رضا سره ملاو شم خو چې کله زه خپل خوک شم خپل په دې کټ کې شم نو ما ته بیا نورم ډیر احساس شو چې مطلب دا کم مزوره خلک دي دا په دې کټونو کې داسې ناس نو دا خو ډیر زیات تکلیف دي نو ما چې منګلم په کار چې داسې خلکو سره ملاوي ګو ملاقات او سره ګو غپې شپې ورته لګو نو دا خو هغه جون به زمونږ سره ډیر چینج کیږي بدلون به پکې راځي لکه مطلب یو خوشحالي به پکې راځي مننه زیشان صاحب ستا نه چې کومه دی دا یوه پوښتنه لرم ځکه کله مسافرۍ باندې پروګرام کوم که نه په خپله نه یم وتی دومره علم راته نشته دی داسې د یوې شپې یا د دوه شپې مسافر شي سره یې نو هغه ته به صحیح دم وشي دا راته ووایه سعودي عرب کې هم ټاټۍ مستری دی دوبۍ کې به مو صبح سي او موږ چې کومه دی د پلارانو سره یا د وریرونو سره ترونو سره د دې ځینه کار ورکړو چې موږ ته ایفون یا تقریبا 5-6 او ریت زر ریده دا انسان چونه تا پا سخت گتی او منگ در تا دیر پاسان اولاو آخر کده پاره تسا پیغام برکه پر حد رضا سی با مسافوری خود دیر یو گران کار ده پا جون که او بیا خاص کار زا پا طول ملکونو که گرزیده لیم سوم را چه خلیج ملکونه دی په دې ټول خلیج ملکونو کې زګر زیدلې مال الحمدلله ماته د هر یو د ملک د مسافرۍ پته ده په بیل بیل ملک زګر زیدلې ما خو د سعودي عرب چې څومره سخته مسافرۍ ده څومره د پابندۍ ژوندونه دي په سعودي عرب کې نو هغه یو مسافر سړی ته پته لګي کوم په دې کیمرا ډیر چغه وکاو ډیر خبرې وکاو خو هغه تاسو ته نه مخصوصيږي نه پیلګيږي تاسو ته کله چې تاسو خپل تلې نه په مسافرۍ کې او بیا په سعودي عرب کې د سعودي عرب مسافرۍ ډیره زیاته سخته ده ولې چلته قانون دی او د قانون به بالکل احترام په هر ملګری کې ودانه چې ګین الته بنه کو خدای غزي قانون لګ ډیر زیات سخت دی پابندې نه بګ ډیر زیات دی ډیر زیات سیوا پابندې نه دی بګ بل لا کپالی اکامي په موږ باندې د حکومت ډیر زیات ټیکسونه دی الته او ډیر په سخت او ډیر په مشکله باندې موږ مسافر الته پیسې ګټو خو ګمنګ ار سومره سخت کیو پر حضرت رضا زمون کور چې خوشحالي نو موږ خوشحالي کو په موږ د دنیا سخت تیریږي بل مسافر اکثر بیمار شي سیدا کور کې حل نه وي تر هغه پورې چې سو پورې ټیکشي ویني مسافر کو خوک شي ترغیب بوري حل کور کې نو وجه سو بوري ټیک شي نه بیا روسته وای چې مور زغه بیمار ما یا پلار ز بیمار ما او وس الحمدلله ټیک شي نو موږ مسافر ډیر زیات سخت دی ورو د خپل کور د بارا او کله چې موږ د کور نه خاص کر د پاکستان خلکو ته زه دا ریکوست کوم چې په کور کې لانجه کونجه مګو د کور نه چې معمولی خبره مسافر تر اور رسی کنه نو لاس پیر ارس نو خو دا غلط زړه چوي د معمولی خبر سره د مسافر ال تزړه چوي پر حاضر زه Thank you dear manana shukriya desh ishan se khabari dere kore khabari di da chun ke musafarem ji bas dawa ke tas ya chatai ton musafar tasne che ishan musafar de ke des ta suruna truna ton musafar ya uto ta dawa kawai ash piche di da video da musafar ko numam fa azage che musafar topic pe kimang der wo chedo تاسو د چکم ما پیغام درکو چې د کاغذ د غزینې د بدرې سوړې په خواري باندې وګټې بیا مونږه د تړې پاسه نه وډاو نه غلا دا سینې دي کول په کار چې کله یو روپۍ دی چې مونږ ته نیم ضروري ده چې دوه دی چې مونږ ته یو ضروري ده ما پر هو تر زات راکړې دی نه خبرونه پوری جاده السلام علیکم